Bismillahir Rahman Rahim. Assalamu alaikum. The Mashriq Leads Sarazim Salman Ali Shah Katunko, the opposition Jumatuno, Hukumat Taramanza, the funds, Yana the Terakiati funds, Pa Munsifana Taksimande, Razamandi, Karshido, the Dwaro Taramanza Mamla, Teshividi. Apadira van Habrekoche, cum impieta, Yakum Montahabro Kantava, Sumer Pisse Milavigi, Ho the Dina Tol Nagat Habarada, the cum ehtijaj opposition Jumatuno Kreo, the Wuziralamahite, ehtijaji, the Nower Kriu upon Lesim Tarikbano, Ariki, Tunazia, Chukumde, the opposition Zanana, Shamele, Visher Katpakaro, the Kumat Kalaf in Arabazi, Hum Kriwa, Ho Chukuma Fesala, Tarosa Porishi, the Pa Ariki, the opposition Jumatuno, Chukum Reserve Situnomane, Zananadi. اغیتا غفنز حوالی سرا نظر انداز کړی شوی دوم دغه رنگی رنجیت سنگ چکم د اقلیتو لخوا منتخب ام پی ای د اغه هم نظر انداز کړی شوی دی په دې حوالی سره خبرو کو نو چکم فیصله شوی دا چې ترقیاتی فنڈز با 15% حصہ حکومت ته ملاوی ګوم دغه سی 15% حصہ با اپوزیشن جماعتونو ته ملاوی ګوم دغه رنگی د ګورنمنت منتخب ام پی ای تبا 10 کروڑ روپۍ بلکې دا او د اپوزیشن ام پی ای تبا 15 کروڑ روپۍ چکم منتخب ام پی ای د دومره پیسې ورته د ترقیاتی فنڈز نه ملاوی کی اوم دغه رنگ چې بیا موږ خبرو کو حکومتي زنانه او اقلیت ته هم 15 کروڑ روپۍ د ترقیاتی فنڈز لخوا ملاوی ګوم دغه رنگی بیا بل طرف ته اپوزیشن لخوا چکم ریزرو سیټونو باندې زنانه دي اغه هم نظر انداز کړی شوی دي او هم د غرنګي اقلیت لخوا چکم ممبر دي رنجیت سنگ صاحب اغه هم نظر انداز کړی شوی دي بل طرف ته په دې حواله سره د صوبایي سملې اپوزیشن چکم ممبران دي اغه د سغه غوسه اظهار کړی دی او ویلي دي فیصله کړی دی چې اغه په صوبایي متصب سره رابطه کوي ای ولی نظر انداز کړی شو اغه هم د دغه صوبایي ملای برخه د وغیت هم په کار دي چې فاندز ورته ورک لري شي ځکه چې هغه هم په خپل حلقو کې ترقیاتی کارونه کوي او عوامي نمائندگان دي په دې حوالے سره خبرې کوي چې ولې نظر انداز کړی شو د اپوزیشن دغه زنانه سوای صف فیصله کوي مخکې حکومت دا فیصله ولې وکاو چې کوم اپوزیشن احتجاج کړو هغه په دې خبره باندې ولې رضا شو چې اپوزیشن زنانو ته فاندز نه ملاویږي ولې په احتجاج کې هغه د ټول نه پیش وو هم دغه رنګ د نننی پروګرام دویمه برخه کې به مونږ خبره کوو چې خیبر پختونخوا اسمبلی نه د سند لپاره د یو الیکشن چې کوم یو سیټ لپاره الیکشن نه پاغي باندې انتخابات سبا ته کول شي او دغه انتخابات په اوس د پاکستان تحریک انصاف او د پاکستان پیپلز پارټۍ ترمنځ وي د نوړاندې د عوامي نیشنل پارټۍ لخوا هم یو امیدوار چې کوم نه هغه نامزد شو حاجی هدایت الله صاحب خو هغه بیا نن د پیپلز پارټۍ وفد اېدا ورغلو باچا خان مرکز کې په دې اړه باندې خبرې اترې شوې سردار بابک هم د غرنګ د عوامي نېشنل پارټۍ نور مشران او د پیپلز پارټۍ مشران خپل کې رضامندي خارې کوو هدایت الله صاحب په خپل رضامندۍ سره عوامي نېشنل پارټۍ د دغه سیټ نه ریټایرمنټ اعلان وکړ اوس په سبا ته چې کومه ټاکنې کیږي د باندې پاکستان پیپلز پارټۍ د فرزند خان او د غرنګي د پاکستان تحریک انصاف زیشان خانزاده د دوی ترمنځ مقابله وی د زیشان خانزاده تعلق پاکستان تحریک انصاف سره د خدای والد صاحب تعلق پاکستان پیپلز پارټۍ سره اوسم د وړاندې غي د پیپلز پارټۍ سیټ نه چکم ده د پیپلز پارټۍ نه استعفا ورکړي وو اوس په دغه زویتا دغه ټیکټ ورکړي شوی ده او دغه زویبا دغه زینا انتخابات کوي پاکستان تحریک انصاف سره واضح حق سریت ته خغور بچي سبا ته دغه فیصله تچا په حق کیږي دغه په دې موضوع باندې بعد دویمه برخه کې د پروګرام خبره کوي چې آیا پیپلز پارټۍ دا ممکن ده چې دا خپل ټارګټ په ترلاسه کې اوسم راوټونو باندې با دغه امیدوار چې کوم نه هغه په کامیابی ترلاسه کوي هم دغه رنګ ننی پروګرام دریمه برخه کې به مونږ خبره کوو چې د ضلع انتظامی لخوا په خبر کې سلور کسان با مارکیټونه یعنی بازارونه جوړ شوی چاته چې په 5000 نخ باندې سبزیان ملاوي دي دغه داوا صوبایي حکومت هم دغه رنګ دې سره ضلع انتظامی هم کړی و غي دا ویل چې نه صرف په خبر کې بلکې ټول خیبر پختونخوا کې تقریبا او یو پوري کسان مارکیټونه جوړ شوی دي په خبر کې نن مونږ یو مارکیټ ته تیوال ته کې هغه بالکل صرف خامیام خیمو پورې محدود پاتې شوی دی سبزیان پکې نه ملاویږي څنګه چې تاسو سکرین باندې فوټو هم کتل شي بلکې الته کې سپی خپل خوبونه پوره کوي بالکل دغه بازار چې کوم دی بن پروت ته گاک هم ناراضي او کرام شینو اغه صد پر راشي ځکه چې دلته کې سبزیان خو ملاویږي نه دا آیا اغه بازار چې کوم ځلې تنظیمي د دې پاړه باندې دا وکړی و او سونه جوړان دي دوه درې جوړان دي چیف سیکرټری کاظم نیاز سه هم د دې دوره کړی و کمشنر په خبر شهاب علي شام د غرنګي د ځلې تنظیمي نور مشران هم په دغه دوره کې شامل او د قیمتونو
سبزیانو قیمتونو پختنه هم کړی و پاغه رزبانه خو سبزیان موجود وي خود دوه درې ورځې پس تیرې دو پس دغه بازار چې کوم دی بالکل شاړ پروت دی او هیڅ قسمه سبزیان پکې نه ملاویږي دغه لازلی انتظامی صرف دوه ورځې لپاره دغه بازار جوړ کړو خدا وکړي چې نه مونږ به دغه بازار همیشه وي او دغه رنګې دې ته په سبزیان راځي او په ارزان نرخ باندې به ولسته ملاویږي څه وجوهات دې باندې به هم خبرې اترې کوو او ولې دا خسته حالۍ ښکار دی دغه درې وړو موضوعاتو باندې پروګرام کې خبره کوو راځو خپلې لومړۍ موضوع طرف ته چې کوم د اپوزیشن او حکومت تر منځ باندې دغه خبر روانه وه چې حکومت دې اپوزیشن رهنما یعنی اپوزیشن غړو ته هم فنډونه ورکوي نه کې نه حکومت ته ور سردا خبر نه منله خو بیا په 19 تاریخ باندې د اپوزیشن لخوا وزیر اعلی هاوس خیبر پختونخوا غي مخه ته احتجاجي درنه شو او غي د حکومت خلاف هم ناراضي وکاو دای ویل چې حکومت دوی ته بالکل فنډونه نه ورکوي حکومت دی بالکل په فنډونو کې نظر انداز کړی دی خپل ایم پی ایس ته ډېر فنډونه ورکوي غي لګیا دی خپل حلقو کې ترقیاتی کارونه هم کوي خو دوی ته بالکل فنډونه نه ملاويږي دوی هم الیکټډ باډیز دي دوی هم د عوامو په ووټ سره منتخب شوي دي دوی هم عوامو ته جواب دی دي لهذا عوام د دې نه کارونه غواړي د دې په حلقو کې مسایل دي د دې ترقیاتی فنډونه ورکړي شي او سلور 15 میاشتې شوي چې د خیبر پختونخوا سیملی لخوا بجټ پاس شوی دی دوی ته تر اوسه پورې یو روپۍ هم نه ده ملاو شوي نو ځکه هغوی بیا د وزیر اعلی هاوس مخه ته احتجاجي درنو کا او بیا لک سات پس د حکومت لخوا وزیر اطلاعات شوکت یوسفزئی وزیر قانون سلطان محمد خان هم دغه رنګه صوبائی وزیر کلندر لودی صاحب او اکبر ایوب صاحب اغیر وتو او د سره مذاکرات کو بیا د اپوزیشن سره غړي چپاغي حکومت سردار بابک نګت او رکزئی شیرازم وزیر هم دغه رنګه میان سرګل او عنایت الله صاحب اورنگزیب نلوټا د وزیر اعلی هاوس کې مذاکرات کو دا فیصله وکړي چې اوس په یو کمیټي جوړیږي دغه کمیټه به بیا فیصله کوي چې کله کوم ایم پی ای ته به څومره فنډونه ملاویږي لهذا دغه فیصله وشوه او د فیصلې نتیجه کې دا خبره مخې ته راغله چې 15% فنډ به صوبایي حکومت ته چې کوم هغه خلکو ته ورکوي چې کوم حکومتي اراکین دي کوم د حکومت پاکستان تحریک انصاف لخوا منتخب شوی دي 15% فنډ به ترقیاتي هغه ته هر کال ملاویږي دغه رنګه بیا چې کوم اپوزیشن ممبران دي چې کوم الیکټډ ممبران دي هغه ته به 15% فنڈ ملاویږي بیا که د فنڈ حوالی سره خبرو کې چې کوم ایم پی ای تبا څومره فنڈ ملاویږي نو د پاکستان تحریک انصاف ایم پی ایس تبا منتخب ایم پی ایس تبا 10 کروڑ روپۍ هر کال ملاویږي دغه رنګې چې د کوم اپوزیشن ایم پی ایس دی هغه تبا تقریبا 3.5 کروڑ روپۍ ملاویږي دغه رنګې بیا د حکومت چې کوم ریزرو خواتین دی کوم هغه خزي چې راغلی دی سملی ته په خصوصي نشستونو باندې هغه ته هم دغه رنګي بیا اقلیت چې کوم دی د پاکستان تحریک انصاف لخوا هغه ته هم 15 کروڑ روپۍ تر دغه ترقیاتي فنډ نه ملاویږي او دغه رنګي بیا د ټول نغټه او مهمه او حیرانکن خبره ده چې د اپوزیشن کومې زنانه دی په ریزرو سیټونو باندې په مخصوص سیټونو باندې هغه ته نظر انداز کړی شوی دی پای کې کوم شامل دی کې نګت او رگزئی عمدغ رنگ ریحانه اسماعیل او دې سره سره نعیمه کشور صوبیا شاهد او همیرا خاتون شامل دي والدین علاوه شاهد او وحید هم په دې کې شامل دي او دې سره چکم دی یو ایم پی ای چکم د اقلیت لخوا د اپوزیشن لخوا منتخب شوی دی رنجیت سنگ هغه هم نظر انداز کړی شوی دی دغه ایم پی ای زوای چې مونږ به صوبای متصب سره رابطه کوو او په هر توګه به د حکومت نه دغه فنډز اخلو ولی چې په احتجاج کې هم دی پورا شرکت کړو او د منتخب ایم پی ای نه سیوا دی ناراضي هم کړی او د هغه کې شرکت هم کړو او اوس چې کوم دی اپوزیشن ولی د سراب دا خبره او کا په دې خبره ور سره اګری یعنی رضامندی ول اخاره کا چې اپوزیشن ته فنډ ملاویږي او دوی ته بالکل فنډ نه ملاویږي په دغه حوالی سره پروګرام کې به هم خبره کوو چې د اپوزیشن لخوا تل په دې اړه باندې خبره تیر شوې چې دوی ته دی فنډز ورکړی شو دی په فنډز ورکولو کې ناکام شوی دی او حکومت ته بار بار نه بدوی بده حکومت نه غوښتنه کوله او دا تور به لګولو چې اغه دې زر تر زرا دغه فنډز ورکی ځکه چې دوی هم د عوامو په ذریعہ باندې سملی ترخلی دی او کبیا چې الیکشن کیږي نو بیا به عوام به دوی باندې باور نه کوي دوی باندې اعتماد نه کوي دوی تبا وټ نه ورکول کیږي زنانه ولې اندر نظر انداز کړی شي ویډیو مخکې باغې سکې په دې اړه باندې خبرې کوو د صوبایي سملی لخوا ریحانه اسماعیل میډم سره ریحانه اسماعیل پروګرام کې تاسو ته هرکلی السلام علیکم وعلیکم السلام دا راته وی چې احتجاج کې خطاسو هم پوره پوره شرکت کړو تاسو ولې نظر انداز کړی شوی د غفندونو تقسیم کې
جی مونږ خو دې کې څنګه تاسو کتلې دي چې پوره اپوزیشن یو ځای خکردار ادا کړ او کمیل او کفیل مې فیمیل ټول یو ځای دا او زموږ چې کومه کمیټه جوړه شوې وه نو زموږ طرف نه مونږ خپل مشره چې دا نیګت ورکړې مقرره کړې وه جی او اوس افسوس خبره ده چې دا میل ممبر ته اطلاعګانې وشوې سی ایم هاوس نه فونونه ورته وشو فون حوالې کې هغې نه رایه اخیستې کېږي چې مونږ تسکیمونه راکړي او یو فیمیل ممبر سره رابطه نه ده شوې ریزرو سیټ کې جی سمر سره شوې ده خو هغه چې جنرل سیټ باندې راغلې ده نو هغې سره رابطه شوې ده ریزرو سیټ کې یو فیمیل ممبر سره رابطه نه ده شوې نو حکومت هم تاسو سره رابطه نه ده کړې دې مطلب دا چې اپوزیشن هم تاسو خپلو کې تقسیم شوې احتجاج کې خو تاسو پوره پوره شریک کوئ او اوس چې د فنډ خبر راغله نو هغه حکومت سره رضا شو او تاسو پکې بالکل نظر انداز شوئ نا موږ خپل اپوزیشن ممبرانو سره خبره کړې ده او چې د دې لیډر چې کوم موږ تاسو وکتلې چې بابک صاحب او هغه ته موږ خپل خبره رسولې دي او هغه ته موږ ویلې دي چې دا زموږ د عزت خبره ده نو هغه موږ ته دا یقین دهاني راکړې ده چې څو پورې تاسو له فنډ نه درکړې نو موږ هم فنډ نه اخلو خو اوس وګورو چې دوی موږ باندې څومره غیرت کوي او دا فنډ یا خلی او کنه دوی موږ سره یو ځای دي نو سردار بابک ته تاسو تسویلی چې مونږ رضایو دی سره فنډ به تنه اخلو او کنه دا کومه فیصله چې شوی دا چې 35% به اپوزیشن منتخب غړو ته ملاویږي نو دا یو مطلب دا چې سردار بابک سیب دی کاغه نور دغه کمیټې کې ممبران شامل دي دوی ور سره دا خبر حکومت سره منلی دا چې او دوی ته په 5 کروڑ روپۍ یا 3 کروڑ روپۍ یا 3 نیم کروڑ روپۍ ملاویږي بابک صاحب خو مونږ ته فیمیل ته دا یقین دهاني را کړې ده چې څو پورې تاسو ته یې نه در کړې نو موږ هم دا فنډ نه اخلو اوس د هغې نه تاسو تپوس کولی شئ چې د هغې څومره پورې موږ باندې سټینډ اخلي په کار خو ده چې موږ یو ځای احتجاج کړو چې هغې موږ سره یو ځای لاړ شي یو متفقي فیصله وکړي جی داسې خبر هم راځي چې نګت ورکزی ویلي دي یا د اپوزیشن تاسو ریزرو زنانه ویل چې به صوبایي متصب سره رابطه کوي جی زموږ فیمیل وای چې موږ به باندې عدالت ته ځو که موږ یې نکلک کړو موږ به یو ځای د فیصلې خلاف ځو چې موږ لکه حیثیت دی نه مني چې د نور ټول پوزیشن لم ورکي او هغه لم ورکي بلکې اپوزیشن لم هم هغه شانتې برخه نه ده ورکړې په کار خو دا دی چې څنګه ګورنمنټ ممبران دي دا هم الیکټډ ممبران دي چې دوی لم پوره برخه ورکړي دا انصاف حکومت ته خو ډېره بې انصافي کوي جی انصاف حکومت ته خو به انصافی کوي ډېره مهرباني ریحانه اسماعیل د وخت را کول کتون کو تاسو خبره واوري دي د ایم پی اے د صوبایي سملی غړي ریحانه اسماعیل چې هغه وایي چې سردار بابک چکم دغه کمیټې مشر او په دې اړه باندې هغه د خبرې کولې چې حکومت حکومتي اراکینو سره حکومتي غړو سره چپای کې شوکت یوسف زئی هم د غرنګي وزیر قانون او دین علاوه کلندر لودی او اکبر ایوب صاحب شامل او هغه سره په دې اړه باندې خبرې اترې کړې وي چې دوی ته د هم پتر کې اتي فندونو کې پیسې ورکړې شي خو دغه پیسې تر اوسه پورې کوم خبر راغلی دی هغه دوی په کې نظر انداز کړی شي بل طرف ته سردار بابک صاحب هم څنګه چې ریحانه اسماعیل وویل چې دوی ته به پیسې ورکول کېږي او تر هغې پورې به دوی خپل فنډونه هم نه اخلي تر څو پورې چې دغه مخصوصه سیټونو باندې منتخب شوي دغه زنانو ته نشي ورکولی چې هغه څومره پورې جوړ څومره پورې هم جوړېږي نو دوی ته پکار دی چې دوی د صوبایي اسمبلۍ غړي دي دوی هم دلته په اسمبلۍ کې ناست دي چې څنګه د پاکستان تحریک انصاف لخوا ریزرو سیټونو باندې دغه زنانه راغلي دي نو دومره حق خو بیا د دوی هم جوړېږي لهذا حکومت ته په دې باندې سوچ پکارو دغه کمیټې ته په دې باندې سوچ پکارو چې دوی ته هم ورکړی شي بیا اقلیت او رنجیت سنگ هغه څنګه په دې کې نظر انداز کولی شي په دې اړه باندې نور خبرې کوو موږ سره ټلیفون لارې موجود دی سینیئر صحافي شاهد امید صاحب شاهد امید صاحب پروګرام کې هرکلی مهرباني شاهد امید صاحب تاسو دغه سټوري هم کړی دا ولې داسې صوبایي حکومت یا دغه کمیټې چې کومه جوړه شوې وه چې دوی به د فنډس تقسیم کوي نو ولې داسې فیصله وشوه چې دغه زنانه او دغه اقلیت پکې نظر انداز کړی شو ډېر مهرباني جی تاسو خبرې چې د ګورنمنټ او د اپوزیشن ترمنځ چې کوم دي دغه ترقیاتي فنډونو حواله سره یو مسله روانه وه او په دې حق لا دغه تیر هفته اپوزیشن والو دغه وزیر اعلی هاوس مخې ته یو احتجاج هم کړی او درنام ور کړی او هغه پر وړاندې کې بیا وزیر اعلی صاحب یو کمیټه جوړه کړه او دغه کمیټه چې کوم د ګورنمنټ د اپوزیشن والو سره چې کوم مذاکرات وشوي دغه مذاکرات په نتیجه کې دغه فیصله وشو چې 65% کم فنډونه د ترقیاتی هغه به د ګورنمنټ ممبرانو ته ملاويږي او کم 35% دی هغه به د اپوزیشن والو ته ملاويږي هغه په 35 حساب سره د غچ کم په جنن سیستم باندې د اپوزیشن ممبران صاحبان چې کم الیکشن دی هغه ته خو افرو شو چې تاسو برینینګ کرونا چې کم د هر ممبر خپل سکیمونه مونږ ترا کې چې دا مونږ اپروو
ترکمه چې دغه د زنانو یا د چکم اقلیتی ممبر دی رنجیت سنگ هغه سره څه رابطه نه دی شوې حالانکه بل رخته د ګورنمنټ خپل زنانو او چکم مینورټی ممبران دی هغه سره رابطه هم کړې دی او هغه ته د 5 کروڑ روپو فنډونه هم ورکړي دي نو دا یقینا یو امبیرسنګ صورتحال ضرور دی او دې حقلا چې کوم دې زنانا او چې کوم اقلیتی ممبر دې دا پوزیشن او لکه دا غور کوي لګیا دی چې یو لخت دی دا موتسیب سره هم رابطو کی چې د دې مسله حل شي بل لخت دا عدالت تیر پیټیشن دا ټول د پاره هم دیو اخلو کې مشروع کوي لګیا دی شاید مې چې چې دا کوم 65% او 35% دا خبره شي وي دا دې مطلب دا چې کوم اپوزیشن لخوا اراکینو په دغه کمیټۍ کې چې کومه کمیټۍ جوړه شوې وه نو هغوی ورسره دا خبره منلې ده چې ټیک ته مونږ ته به دومره فنډ میلاویږي او د دوی خبره پکې پاتې شوه ګورځي لکه خو ځکه منلې ده چې دغه 65 چې کوم دی دا خو د سترینت حوالې سره دی ظاهري خبره ده چې دا پی کی چې کوم دی دا هغو ممبرانو تعداد زیات دی دې ټیم کې 95 ممبران دی د پاکستان تحریک انصاف صوبائی اسمبلی کے 145 ممبران ٹوٹل دیوان دے آگے کے 95 دا پی کے آئی دنوں آخو آگا حساب سرا یعنی 65 والا فرمولا آگا شب دے او یقیناً دا چکم خبر تا سو کئی لگیا دے بالکل صورتحال عمدہ سے دے چھے دا زنانو دا منورٹی حوالے سرا گورنمنٹ آخو تا اگنور کئی لگیا دے او دا خو اس بکار دے چکم میٹی آگو کی زما اطلاع دام دے چھے چونکہ دا زنانو الگ احتجاج کرے دے پدے نو آگے پوجہ بیا چې کوم دا اپوزیشن مشران دی هغه کې یو نیم کس لکه داسې ورته تسلی او ډاډ ورکړی دی چې یاره چېرې تاسو ته دا فنډونه نه ملاوي نو بیا موږ هم نه اخلو او دا لکه څه باقاعده هغه نه دی ځکه چې هغه خو الیکټرډ ممبران دی او هغه خپل حلقې دی نو ډیفینیټلي هغه مخکې خپل حلقو ته به ګوري او ورپسې بیا نورو ته به ګوري صحیح ډیره مهرباني شاید امید صاحب د وخت راکولو کتونکو تاسو خبرې واورېدې د سینیئر صحافي او تجزیه نگار شاهد حمید صاحب ایوم دغه خبرو کا دی والی سره غینن یو سټوري هم کړی دم دغه چې په کوم باندې مونږ لګیو خبره کو خدا خبره چې کوم دی دا اوس سبکیږي اپوزیشن غړي دا هم وای چې دې تر اوسه پورې فند چې کوم حکومت فیصله وکا یاد دی په کمیټه کې شو د تعداد په بنیاد باندې زیاره خبره د پاکستان تحریک انصاف تعداد چې کوم دی هغه په اسمبلی کې سیوا د 15 ممبران په صوبایي اسمبلی کې د پاکستان تحریک انصاف لخوا موجود دی همدغه رنګي بیا نور چې کوم دی 500 پورې هغه د اپوزیشن لخوا په دغه اسمبلی کې موجود دی یو واحد د مونږ چې کوم خبرو کا چې سمر بلور هغه په منتخب سیټ باندې راغلی د هغه ته به هم اومغه مرفند ملاوي چې کوم د اپوزیشن پوزیشن منتخب غړو ته به ملاوي ګمدغه رنګي بیا د پاکستان تحریک انصاف لخوا چې کوم اقلیتي ته هم دومره فند ملاويږي او دین علاوه کوم خبرو کو نو د اپوزیشن چې کوم د ریزرو زنانه دی نو دی وای چې مونږ به عدالت ته هم زو تر څو پورې چې د دوی مشرانو یعنی کاغه سردار حسین بابک صاحب دی یا شیر اعظم وزیر دی او یا چې په دغه کمیټۍ کې نور کوم مشران شامل دي هغه دې خبره مخې ته یو نړه نو بیا به دوی سره دویمه لار عدالت ته او د کال 2019 او شرم ترقیاتي فنډ کې دوی ته دغه فنډ ورکول ډېر ضروري دی ځکه چې دوی هم په خپل حلقې کې کارونه دي او دوی هم خپل حلقې کې به ترقیاتي کارونه کوي ګورو به چې حکومت په دوی سره اوس دغه معامله حل کړي او که نه هم دغه رنګې بیا لخوا دوی به دا خبره مخې ته راوړي او که نه خوننی پروګرام کې یو وړې شندمې وخت شوې دی دمې نه پس راځو بیا به خبرې کوو چې د صوبایي اسمبلۍ لخوا یو سیټ باندې به انتخابات سبا ته کیږي دغه سیټ په څوک په خپل نوم کوي دګتونکو پروگرام کې اوسل بیا هر کله د سېنات انتخاباتو باندې هم خبرې اترې کو خداغینه وړاندې ټول نه مهم خبر چګوندې اغه د ضلع انتظامی له خوا په خبر کې سلور کسان مارکیټونه جوړ شي او حال ته کې اوس پا مارکیټ کې چکم په خبر کې جوړ شوی دی اغه کې بالکل سبزیان نه ملاوي تاسو په سکرین باندې دا فوټج هم کته شي چې حال ته کې سپی او د خپل خوبونه پوره کوي نه سبزیان شته نه دکانداران شته بلکې صرف خیمه لګیدلې دي دا اغه مارکیټ ته چکم د ګورنمنت کالج سره یا سبزی منډی ته بالکل مخامخ د ضلع انتظامی له خوا جوړ کړی شوی دی او بالکل پکې د سبزی نمو نشان هم نشته دی بالکل خالی پروت دی دوه درې ورځې وړاندې چیف سیکرټری کاظم نیاز صاحب همدغه رنګې کمشنر په خبر شاه علي شاه او دین علاوه ډیپټي کمشنر په شمول نور یو شمېر مشرانو دغه مارکیټ دوره کړی وا او هلته کې څو دکانداران هم نستو په مختلفو چا پیاز چا ټماټر او چا لوګان خرڅول مختلف قسمه سبزی پراته او چیف سیکرټری صاحب د دې خبرې هم د قیمتونو هم پښتنه کو په انتظامی باندې
دا زور هم راوړو چې دغه مارکیټونه دی په هر طریقه باندې جاری ساري وساتلی شي او دغه مارکیټونه دی جاری وي ځکه چې عام ولس ته په عام نورو مارکیټونو کې سبزي ګرانه ملاویږي د هغې قیمتونه زیات دي دوی ته هغه رنګې قیمتونو کې سبزي ورکول دا د حکومت ذمهواري د حکومت ذیلي انتظامیې دغه مارکیټونه جوړ کړي دي لهذا دا هغه سهولتو چې څو ورځې وړاندې او څو ورځو دپاره دغه مارکیټ جوړ شوی او اوس بالکل خالی پروت دی دیړه باندې مونږ یو خصوصي پیکج جوړ کړی دی هلته خلکو سره خبرې اترې کړې دي دغه مارکیټ چې کوم ذمهوار دی سره مو خبرې اترې کړې دي دا خصوصي رپورټ ګورو او بیا راځوم په دغه موضوع باندې به نورې خبرې کوو د چیف سیکرټری خیبر پختونخوا په وینا سرخار پېښور کې ځای په ځای څلور کسان مارکیټونه جوړ کړی شوي وو د پېښور سبزی منډۍ ته بالکل مخامخ جوړ مارکیټ صرف په نوم کسان مارکیټ پاتې شوی دی چې نه پکې سبزی ملاویږي او نه ورته ګاک راځي ولې د کسان مارکیټ په خیمو کې اوس پی خپل خوبونه پوره کوي اس هم وای چې دوی تا دلته سبزیان نه ملاویږي ولې مارکیټ کې د سہولیات هم فقدان دي اوس د مارکیټ سره د خی نه چې دا مارکیټ دی ځکه دلته خو هیڅ قسم سبزی نشته دی کم چې سبزی والا کم ریټیلران دی هغه راوړي په مغه زوړ زی باندې خرڅي او د خی راځي او نه دلته کسانان ناځي بل خو د مارکیټ انتظامیه وینا ده چې کسان بازار ته سبزیان د لرې زینو ناراضي نو ځکه مارکیټ په وخت نه کولاویږي سبزیان پرتی نه دي خو دلته نه منډه چالي هم خامخا او پټی نه چې کم ذمہ‌دار راوړي نو خامخا وخت لګي صحیح دغه کسان مارکیټ ته څو ورځې وړاندې چیف سیکرټری کاظم نیاز په شمول د ضلعي انتظامی یو شمیر مشرانو هم دوره کړی وه ولی اوس مارکیټ کې صرف خیمې لګول شوې دي سلمان علی شاه مشرق ٹی وی پېښور جی کتن کو تاسو دا خبره واوری دی ضلعی انتظامی لخوا د مارکیټ حالات وزار چالت کې سمره سبزیانی کوم کوم قسمه پرتی دی په دې حوالے سر نور خبرې کو زمون همکار سید شبیر شاه صاحب مونږ سره ټلیفون لاره موجود دی شبیر شاه صاحب چیف سیکرټری صاحب دورا کړی و وای چې زی په زی باندې د پېښور کې سلور مارکیټونه جوړ کړی دی دا مارکیټ خو بالکل خالی پروت دی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سلمان ڈیرا مننا سلمان دا یو دو ہفتہ دا افتتاح کمشنر پہ خبر شاہ بلی شاہ سب کرو جی او دا یقین دانی اور کرو چې دې کې بارزان کې وطن کې سب جانے ملاویږي او بیسیکلی دې منډیا نو جوړولو مقصد دا او دا کسان مارکیټ دا چې کم کمیشن پر مارکیټ کې الریډی افیشل کیږي دین علاوه ارتیان پر مینس کی راشی ٹیکسس پر مینس کی راشی نه وي چې دې نه بدا زمینداران مخاصي چې زمینداران به دماغ کې صبر راشي دې قناتونو ته دې کوي خپل سبزی خپل وخصي او دې بابا خپل کې لیکن اخر نه پس بیا مونږ ګورو چې اګه نه پس مونږ ګورو چې کم دې دې کې خصوصي تور باندې چې کم مارکیټ کې دې مارکیټونو کې آسان سبزیان کې دې اګه نه ملاږي چې بیا دې دې کې مونږ خصوصي تور باندې دې کې مونږ دام ګورو کم مارکیټ کې دیږي کې باقاعده سټیک دی اغي اپټوټي اغي ودې پکې نو دا دا یو عموما یو جنرال خبرو دی دی کې ډیر زیات دی نو دا یو جنرال یو خبره ده او دیم دی کې وو تاسو دا وو سلمان چې یو خو پدې قناتونو کې سټی ودې او دیم دې سره سره پدې دې کې جو سبزیان هم نه وي صرف یو سبزی پروت دي ساج او دین علاوه ټماټر وي نه پیاز وي نو دا سبزیان هم موجود ندي دا ډېر زیات یو غټ کوشن ضلع انتظامیه او خصوصي کم مک نظرات دي شبیر شاہ صاحب دا پېښور کې بالکل ڈپٹی کمشنر آفس سره نږدې دی دغه مارکیټ دین علاوه سبزی منډۍ تم بالکل مخامخ ته او ترانسپورټ ورته هم څه مسله نشته دی بیا هم دا خالی پروت دی بل طرف ته ضلعي انتظامی او مشرق ٹی وی سره سوره جوړان دي د خبرو کې ویلو چې پېښور کې سلور او نور صوبه کې دویان زیات دغه مارکیټونه جوړ دي نو چې پېښور کې دا حال دی سبزی منډۍ سره لند دی سبزی منډۍ ته سبزی را رسی او دلته نه را رسی نو د نورو مارکیټونو وسه صورت حالي بالکل سلمان نے دا دری دیونو کی دا جوڑ شو دا لزا کروڑ سرانیزی چکم جا انچاس دا روڈ علاقہ کنیکٹی کی آزا دے کی ہو دے ان دکر شان پا کوہات روڈ باندے دا یو سبزی منڈی جوڑا شو دا بحیات آباد کی دیگا بیا یو شوڑ باندے دیفنیٹلی دا چکم منڈیانی دی دی وقت خالی دی دا خار چکم تا سوکو رہ دا کما منڈی چے تیماف سٹیڈیم سر بالکل نزے وے دا بکمل طور باندے خالی دا گاکان دکر آجی کی بیس رہ جو خدر تا سوکو رہ نو شایی چکم شایی باغ چکم پلینڈ رائے مخافت کے سبزی منڈی شتے
او خلق دا کوشش دا کوي چې الته اگر ټماټر په 200 سلويخ باندې خرڅي ته دې کې په یو سل سلويخ یا یو سل درش باندې ولې وانه کلی سل روپے ای ته ګټ کیږي لیکن بدقسمت دا ده چې مونږ ورو ته دې کې هغه ټماټر شته کومو چې پتا شو او ستا پر ورځ باندې داکان راغلی او غیله ختم کړ څنګه نظام یې لاړه او مکه بیپاریان چې او مکه زمیداران چې او هغه مکه په ګران ډیټس باندې خرڅول شروع کړل دا یو ډیر غټ الیا دا دې استتا خوشي او هغه مینټین ساتلو لپاره دا یو پلانینګ فقدان دے سلمان چے پلاننگ نہیں شروع کرنا چرتا نو عموماً پہ اگر دیکھے بسی قسم حالات ترکی گئے نو ڈیفینیٹلی پلاننگ نہ شوے افتتاح ہو شو آگے نہ پر زمینداران چی دی آگے راضی نہ زمینداران ہم اگر راضی ٹماٹر کرے یا پیاز یا آلو ڈیفینیٹلی آگے تا پر مارکیٹ کے چی کم ریٹ سے نو آگے دیا لگوں تے دے دینا زیاد ریٹ باندے آگے باندے خرچ کی خود دیدے کے آگے ہم نراضی صحیح ڈیرا مہربانی صحیح شبیر شاہ صاحب دا وقت را کولو رتون کو تاسو خبر اور دے شبیر شاہ صاحب زمون همکار چې غي هم نن دغه مارکیټ ته تلی وال تک کې تاسو دغه صورت حال هم وکتو چې او پسکری باندې تاسو لګي وخت وخت باندې دغه فوټیج هم ګوري چې تک کې بالکل سبزیانه نشته دي او بلکې د اتوار پورې خو مکمل توګه باندې دغه بند پراتو دغه مارکیټ چې کوم دی مور او غي دا ویل چې سبزیانه راځي د لری لری زینو نارځي لہذا دغه مارکیټ کولاو شي خو بیا ډیر لیټ یعنی ډیر وروسته بیا مارکیټ کولاوي ګودي تبیا سبزیانه راځي خو مونږ چې کوم رپورٹ کو تو مونږ چې کوم حالت کې حالات جایزه واغښتا څنګه چې شبیر شاه خبر او کچه کله چیف سیکرټری صاحب راغله نو پاغه ورځ باندې خو پدغه مارکیټ کې په یو سل شپې ته باندې کیلو ټماټر خرڅېدو خو دا غن الک سات پس بیا واپس د قیمتونو سیوا شو په عام مارکیټ کې یا په عام بازار کې چې کوم نه الته وسم په 250 پورې دغه ټماټرو قیمت ته اخکاری نه چې دا به ارزان شي نه صرف په پیښور کې بلکې د خیبر پختونخوا نور ضلعو کې هم د ټماټرو مختلف قیمتونه دي چېرته یو سل اتیا چېرته یو نیم سل او چېرته کې چې کوم دی نو 200 پورې دغه ټماټرو قیمت سیوا شوی دی همدغه رنګې د نورو سبزیانو قیمتونه هغه هم سیوا شوي دي او په دې اړه باندې تر اوسه پورې نه ښکاري چې دغه سبزیانې به ارزان شي ولس هم دغه ګیله کوي چې ټماټر بینډی دی که یا که نور سبزیانې دي هغه ورته په هغه قیمت باندې نه میلاویږي دوی توان نه لري چې دوی دغه سبزیانې واخلي او ځان ته په خپل اخلی پخلی وکړي کور ته یوسي همدغه رنګې بیا دوی یا خو لږ وړي یا چې کوم دی نو سخت مشکلات دي ورته یا ساګ او دینې علاوه ټیپر چې کومې سبزیانې ارزانې دي یو دانه نیمه یو دوه نو هغه بیا دی وړي او په دې باندې چې کوم دی نو هغه همدغسې خپل سروایول کوي دغې موضوع باندې به چې کوم دی نو زه تاسو نور هم دغه ووایم چې دې حوالې سره که مونږ خبر وکړو ضلعي انتظامیه والا هم دعوې کوي صوبایي حکومت هم دعوې کوي او بلکې وزیر اطلاعات شوکت یوسفزی خو تېره ورځ یو فارموله هم پیش کړې وه چې ټماټر دې څوک نه استعمالوي که ګران دي چې کله ارزان شي ځکه چې ډیمانډ ډېر زیات دی او سپلای کمه ده نو نه پوره کیږي لحاظه د دې قیمت چې کوم دی هغه ډېر زیات دی نو خلک دې داسې کوي چې د ټماټرو په ځای باندې دي هغه دې ماسته استعمالوي نوې نوې فارمولې دي دغه رنګ پاکستان تحریک انصاف وخت په وخت باندې د هغوی مشران دغسې فارمولې مخې ته راوړي شوکت یوسفزی صاحب هم دغه فارمولې چې کوم دی هغه تېره ورځ مخې ته راوړه پته نشته څومره کسانو به پرې عمل درآمد کړی وي خو دغه سبزیانو قیمتونه کنټرول کول یا دغسې سبزیانې مارکیټ ته راوړل یا د هغې یو طریقه کار جوړول دا صرف او صرف د حکومت د ضلعي انتظامي ذمواري جوړیږي چې په دې اړه باندې هغې خپله ذمواري ترسره کړي کتونکو پروګرام به جاري وي دې د پس سبا د درېمو موضوع باندې خبرې کوو چې انتخاب دوبۍ اسمبلی کې به د سینټ انتخابات کیږي او په دغه انتخاباتو کې مقابله د پاکستان تحریک انصاف او عمدغ رنګې د پیپلز پارټۍ فرزند خان ترمنځ ده خو سیټ په څوک په خپل نوم کوي پروګرام کې وړې شان دمې وخت شوی دی د مې نه پس راځو بیا هم په دغه موضوع باندې خبرې کوو جګتونکو پروگرام کې اوسل بیا هر کله خبر کو چې د سینټ یو سیټ د خیبر پختونخوا نه په هغه باندې انتخابات سبا ته کولې شي او د پاکستان تحریک انصاف لخوا نامزد امیدوار ذیشان خانزاد دی دا د چا والد صاحب چې د پاکستان پیپلز پارټۍ سره تعلق وو او هغه منتخب شوی او د سینیټر د پاکستان پیپلز پارټۍ لخوا د صوبایي خیبر پختونخوا لخوا او هغه مستعفی شوی او نه صرف د پیپلز پارټۍ نه صرف د سینیټ نه بلکې پاکستان تحریک انصاف جوین کړی وو اوس هم دغه زوی ته ټکټ ورکړی شوی دی او سبا ته په دې باندې انتخابات کیږي د ټول نه سیوا اکثریت چې کوم دی هغه پاکستان تحریک انصاف سره د 95 ممبران چې کوم دی هغه
د پاکستان تحریک انصاف دی هم دغه رنګې 500 پورې تقریبا د اپوزیشن جماعتونو ممبران دي. د پاکستان پیپلز پارټۍ لخوا چې کوم دی هغه فرزند خان به د مقابله کوي د پاکستان تحریک انصاف زیشان خانزاده. همدغه رنګې چې د عوامي نیشنل پارټۍ لخوا هم الیکشن کمیشن کې دغه کاغذات جمع کړی شوي وو د حاجی هدایت الله صاحب لخوا. خو بیا پیپلز پارټۍ دوی ته جرګه وکړه او دوی مذاکرات شو د هدایت الله صاحب چې کوم دی هغه د خپلې دغه الیکشن نه ریټایرمنټ اعلان وکړ. وویل چې اوس به هغوی هم پوره پوره مرسته کوي د پیپلز پارټۍ سره. اوس په دغه سیټ څوک په خپل نوم باندې کوي او دوی ولې د سپردار شو د پاکستان د عوامي نیشنل پارټۍ لخوا؟ بل طرف ته که موږ وګورو نو د الیکشن کمیشن لخوا چې کوم بیان جاری شوی چې هغوی خپلې تیاری مکمل کړي دي او سبا ته به د دغه انتخاباتو دپاره پولینګ عمل د 9 بجو نه شروع کیږي کوم به چې تر 15 بجو پورې جاری وي. نیم په نیمه اوټونه که موږ وګورو نو که 73 اوټونه چا واغېستو نو هغه به دغه سیټ په خپل نوم کوي او دا سیټ په بیا د پاکستان تحریک انصاف لخوا زیشان خانزاده په نوم باندې وشي او هغه به بیا د خیبر پختونخوا لخوا ایز سینیټر منتخب شي. همدغه رنګې که موږ خبره وکړو نو د زیشان خانزاده والد صاحب خانزاده خان صاحب هغه د پاکستان پیپلز پارټۍ سره تعلق و او ډېره موده په پیپلز پارټۍ کې تېره کړې وه او یو ښه سینیئر ممبر و د هغوی لخوا. خو بیا دغه د سینټ انتخاباتو نه مستعفی شو او پاکستان تحریک انصاف کې د شمولیت اعلان وکړو. الیکشن کمیشن پابند دی خبرې چې زر تر زره بیا خپل آئینی وخت کې دن نه دن نه د دغه سینټ دپاره انتخابات وکړي. د هغې نه وروستو بیا زیشان خانزاده د پاکستان تحریک انصاف لخوا دغه کاغذات جمع کړل. ورسره د عوامي نیشنل پارټۍ لخوا حاجی هدایت الله صاحب دغه کاغذات جمع کړل. همدغه رنګې د پیپلز پارټۍ لخوا فرزند خان چې کوم دی دغه کاغذات جمع کړل. بیا دغه سکروټنی و دا ټول کاغذونه مکمل شو، دا ټول طریقه کار مکمل شو. هغې د پسته بیا دغه درې واړو امیدوارانو ترمنځ مقابله وه. خو اوس د مشرانو د پارټو ترمنځ دغه رابطې روانې دي او سبا ته به دغه ټاکنې کیږي. ګورو به چې دغه ټاکنې څوک په خپل نوم کوي، دغه سیټ څوک نوم په خپل نوم کوي. په ظاهره باندې خو د پاکستان تحریک انصاف نمایندگان زیات ښکاري، 15 پورې هغوی تعداد دی. نو ظاهره دا هم ممکنه ده چې هغوی په اسانۍ سره دغه سیټ په خپل نوم کې. خو بیا هم د سینټ انتخاباتو هیڅ پته چې کوم دی نو هغه نه لګي، ځکه چې تیره پیره هم داسې انتخابات شوي وو. بیا د پیپلز پارټۍ لخوا برامن تنګي صاحب هم د دغه اسمبلۍ نه چې کوم دی نو هغه منتخب شوی او هغه اوسم سینیټر دی. همدغه رنګې که موږ بیا د هغې تاریخ حوالې سره خبر وکړو نو هغه ټایم کې پاکستان تحریک انصاف لخوا چې کوم دی په دې حوالې سره خبرې اترې شوې چې عمران خان صاحب شل تنانو باندې د هارس ټریډنګ الزام ولګولو او تقریبا شل کسانو چې کوم دی نو هغه فارغ کل د پارټۍ نه چې کوم دی بهر کړل. صرف په دغه الزام باندې چې دوی هارس ټریډنګ کړی دی د سینټ انتخاباتو کې دوی ووټ بل چاته ورکړی دی، اپوزیشن پارټو ته بچای دی چې خپل ممبر ته ورکړی وی. اوس دغه سبا ته به انتخابات کیږي. دغه انتخابات کې بیا موږ وایو چې پاکستان تحریک انصاف اکثریت دی، د اپوزیشن جماعتونه هم سرګرم دي. څنګه چې ټول نه زیات موږ یو چې پیپلز پارټۍ نن راغلی او عوامي نیشنل پارټۍ سره خبرې اترې شو. حاجی هدایت الله صاحب د خپل الیکشن دغه سینټ لپاره چې په کوم کېدو هغې نه مستعفي اعلان وکړو. ولې وکړو په دې اړه باندې خبرې کوو. حاجی هدایت الله موږ سره ټلیفون لارې موجود دی. حاجی صاحب پروګرام کې تاسو ته هرکلی. السلام علیکم جی. حاجی صاحب اسمبلی کې خو ستاسو سیټونه دي، دغه نه سیوا دي، بیا تاسو ولې دغه شوي دسپردار شوي؟ یاره اصل کې خبره دا ده چې زمونږ خو ټولو د پارټۍ یو نظم دی، تنظیم دی، او زمونږ خپل یو اصولي فیصلې کې جی هغې مطابق زمونږ همدغه خیال وکړم چې ستاسو خیال دی چې زمونږ چونکې اکثریتي کسان زموږ زیات دي جی او په هغه وجه باندې موږ په سینټ کې موږ خپل نمایندګي په کار وه جی. او چونکې هغې پیپلز پارټۍ هغې نن راغلې او ډیلیګیشن راغی او د ډېر وخت نه د هغوی رابطې وې، د مشرانو صاحب ملولي خان صاحب سره ټول سره رابطې وې جی. او بیا د هغې چې کوم دی همایون خان په مشرۍ کې نن هغې یو جرګه راغله، په هغې کې پیچل کرین کونډي صاحب هم او سره چې کوم دی زمونږ شیر اعظم وزیر صاحب و د هغې فرزند خان وزیر زموږ چې دی کوم چې امیدوار هغوی
ټول را له بچا خان مرکز ته اول ته کې هغه زمون سره خبرې ترې وکړه او هغه یو قسم د پښتنو د جرګی کې څوک چاله لاړ شي نو خامخا هغه دغه د اعظم په او دغه بل دا چې زمونږ او دغه یو مستقل تور باندې نن سبا دغه روان دي د اختلاف متحد د اختلاف نو چون کې مخکې د جمعیت الما اسلام او دغه مسلم لیگ هم د دې دغه د موقف تسلیم کړو چې را مونږه روان وخت کې کوم زمونږه الیکشن کیږي نو هغه کې به مونږه هغه سیټ چاله ورکو چې چانه خالی شوی نو زمونږه چون کې دغه سوچو چې را هر کینډیډیټ چون کې بخپل تللی یا دغه نو پاغه وجه باندې زمونږه هغه کې اختلاف وو خو بهر له جرګه چې راغله نه نو هغه میراوش صدر حسین بابک صاحب هم ناستو زمونږه مختار خان یوسفزی هم او د نور مرزی هم مشهور موجود وو او ټولو تاسو صرف دغه انتخابات نن د زبردار شوې او امین شتر پارټي بس کې اوس په مرسته کوي پیپلز پارټي سره بالکل هغه مونږ اعلان وکړو دا خو موږ څه نه کوو چې زه دوه ور سره کوم غو ټیک ټاک کوي سره مرګستیا او پلان سبا بیا خو مونږ بیا هم وخت راځي بیا به الیکشن راځي دا مشترکه امیدوار شو زمونږه قاعده به دا چې ممبران به باقاعده ان شاء الله غوښتل غوټور کوي او دسته مسله نشته ده د مشرانو حکم ده مونږه نو ہدایت اللہ صاحب پیپلز پارٹی اپوزیشن جماعتوں پخپل نم کی اکثریت خدا پاکستان تحریک انصاف تھے اصل کے خبردار ہے حساب کتاب دے ون جی زمونگا عوامی نیشنل پارٹی اور سر ولاڑا دا زمونگا دا تاریخ دے چې زمو یو ممبر هم چې کم نه د اصول خلاف ورزی نه کوي موږ ټیک ټاک خپل ټونه ورکو دې نه علاوه چې څومره کې دې چې در سره کوشش کوي هغه خپل کې موږ خپل کو نو دا غه دا پوره چې کم نه نو کامیابی او ناکامیابی بل شهر به هر حال د متحد د اختلاط په طرف نه پرزن وزیر چې نه زمونږ امیدوار شو ان شاء الله چې زماره امید دی نو ټوټلی اپوزیشن خو باغیره وټ ورکړي او بعض داسې بازمیر خلک به وي چې هغه به په ځن خر خوښۍ ده که چې ډېر یو ښه انسان دی او د هغه ډېر ښه د هغه د ریپوټیشن دی نو انشاءالله چې زموږ دا خیال دی چې هغه به هغې ته خپل قیمتي وخت هغې پاک استعمالوي نو بیا ګورو چې څه کېږي الیکشن خو تاسو ته پته ده چې هزاره ده بس بیا سبا به په دولې کې انشاءالله په اسمبلۍ کې به سبا د خیال الیکشن وي نن زمونږ په پیسې کې اوس زمونږ ټول وایز اختلاف مشران هم راځي ممبران به هم راځي موږ پخپله هم موجود یو ټول به هلته کیږو او زمونږ یو متفقه لایمل به بیا هم انشاءالله پرې کیږي سبا لپاره صحیح ډېره مهرباني حاجي هدایت الله صاحب د وخت نه کولو کتونکو تاسو خبرې واورېدې حاجی ہدایت اللہ صاحب دوی هم د عوامی نیشنل پارٹی لخوا خپل کاغذات جمع کړي د سلیټ انتخابات لپاره چې د کوم سیټ نه خانزاده خان چې د چا تعلق پیپلز پارٹی سره وو د سپردار شو او استعفا ورکړي وا دا انتخابات ټیکنیکلی څنګه دي سمره وټونه با سوک واخلی او د چا په نوم بیا هغه امیدوار جوړیږي په دې اړه باندې نور خبرې کوو د مشرق ټی وی ډایریکټر نیوز او کرنٹ افیر مونږ سره موجود دی محمود بابر صاحب محمود بابر صاحب پروګرام کې هرکلی محمود جان صاحب تیر ځل کې مونږ وګورو سینټ انتخابات شو د پیپلز پارټۍ لخوا بیرامن تنگی صاحب د دلته چې کوم دینو هغه الیکشن او سو ګوري چې سبا ته دغه ټاکنې کیږي د دې کې بغټه سوک تر لاسه کی ګوره چې خود سي کارو شي پارټیانو سره مارجن وو جی هغه وخت په کله یو ووټ په کوم وو د جنرال الیکشن د جنرال سیټ د پاره به یو ووټ څنګه جوړ شو جی په هغه کې به د هغه لکه مثال خبر یو سړي د یو کس ووټ ول نسلی ووټونه به چوزي شو هغه یو ووټ جوړ شو مثال خبره جی یا به نو نسلی ووټونه چوزي شو هغه یو ووټ جوړ شو جی نو د سړي یو یو کاندیدیټ د پاره به ووټونه واچولې شو نو چې کله به د هغه ووټونه پوره شو کوم ووټونه به هغه نه زیات شو بیا به د هغه نه پس هغه نور امیدوارانو ته لاندې تلل چې ترجیح نمبر دو ترجیح نمبر تین او ترجیح نمبر چار جی نو هغه به چې په دې طریقه باندې کم ووټونه به واچول د دې ټولو کسانو ووټونه به چې پوره شو نو بیا به په هغه کې ترجیحات خلکو لږ لږ غوندې خدای نه خاصه په کتاب بېمانی کوله هم نو هغه به دا کول چې ترجیحاتو کې به یو مخالف ته هم پکې لغوندې ورکړم صحیح نو پیپلز پارټي په هغه طریقو باندې هغه الیکشن ګټلو د هغه د خپل ووټونو تعداد ډېر کم خو هغه ډېر زیات سیټونه ویشتو نو هغه یو پلانینګ هم په دې کې خو بیا پولیټیکل پارټیانو خو دا الزامونه هم لګول چې په دې کې پیسې لګېدلې دي او موږ سره خو د هغه څه ثبوت نشته خو عمران خان چې په خپلو شلو کسانو باندې تقریبا هغه کړو په هغه الیکشن به چې کېدي جی
بیا به خلک هم د پارټونو اوستو بیا به د غی خلاف کاروایانه مکتنو دي سره خامخا ثبوتونه زکه چې د دې حکومتونو د دې خپل نظام او د دې سره د ټلیفون د کارډ او د دې سره نور خبرې وي جی نو په دې ټولو ارڅ کې بیا دي کې د ټولو په یو بل باندې پیسو اغستو الزامونه لګولو دومره معتبر خلک چې د دې خبرې غلط هم نشو کېده وجه دا و چې ار سړی پخپله معتبر دی او خو خيار دی نو چې هغه کله خبره کوي نو ټیک پي د دې ټولو د یو بل په حق له باندې ویلو چې کم پیسې خوړل دي هغه ویل دي بل خوړل دي ویل دي بل هم خوړل دي نو هغه چې کومونو هغه ټیم د پیپلز پارټي هغه دور بدل او اوس طریقې انصاف د پاره دا دومره اسان نه دی چې د هغه څه کسان به بل چېرته لاړ شي چاله به ووټ ورکړي جی زمانہ نے خیال سے طریقے انصاف بدا سیٹ بے لی طریقے انصاف بدا سیٹ ہو گٹی صحیح ہر وقت ہم طریقے انصاف کے بل سیٹ ہم گٹھ لے سکو اگے نہ زمانہ خیال سے کیلکولیشن اندازے ٹھیک نہ ہوئی اچھا تو دنا نہ سر جو سوک چا سر ملو شی ہوا زکہ پکے نور کے پاٹو ہم سیٹ نہ اوئی سگی طریقے انصاف ہا ہم جو سیٹ دیا تم مستے شو وہ اس کا تا سو گوری زمانہ خیال مانی کہ ٹوٹا پوزیشن ہم یو دے دے بل طرف تے تا دے طریقے انصاف تا دا تو گوری نو ڈیر واضح فرق دے یعنی پاسانی سر و پاکستان تحریک انصاف خپل سیټ په خپل نوم کې زموږ خیال دی چې دا بوشي بل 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 تر څو څوک زم نه ځکه چې تاسو په تاسو په ماضي کې تحریک انصاف د خلکو خلاف کاروایانه کړې نو خلک وویل یو ووټ د پاره ډیره مهرباني ډیره مهرباني محمود جان صاحب کتونکو تاسو خبرې واورېدې د مشرق ډایرکټر نیوز محمود جان بابر صاحب چې واضح اکثریت د پاکستان تحریک انصاف ته امید دی چې هغه دغه خپل سیټ په خپل نوم کې خود نه نی پروګرام ختم شوه دی د الله په امان